سلام علیکم هر احترام تاسو به وساس کلی یوټیوب چینل ته نو ملګرو خدای وکړو جوړوي په نن ورځ کې تاسو ته خایم چې څنګه به تاسو د خپل تصویر څخه بیک ګراوند ریموو کوئ یعنی که تاسو یو تصویر اخیسته او غواړئ د هغه څخه بیک ګراوند ریموو کړئ هغه په نورو چوکاټونو یا نورو فریمونو کې جوړ کړئ نو په نن ورځ کې به تاسو ته مکمله طریقه خایم یعنی تاسو تصویر به اخره مخې سبا درته جوړوم او بیک ګراوند ریموو کوم دا ټول طریقه په بشپړه توګه درته خایم مخکې لدې چې دا ویډیو پیل کړو یو دا ورې کوم چې تاسو موږ د نوې چینل ته نوی راغلی یاست لازمه در سره سبسکرایب کړئ څنګه د بل نه خانو یا حالت وړوي تر څو موږ هر نوې ویډیو تر ټولو دمه تاسو ته ورسیږي راځي دا وړي ته خاملګرو د دې لپاره بلمړی هر سره د مخه تاسو راشي پلی سٹور ته چې کله راغلی دلته به تاسو سرچ باکس ته راشئ سرچ باکس کې به تاسو ورته ولیکئ BACKGROUND بیک ګراوند اریسر ERASSER اریسر ډبل اس او بخی اس ای آر کله موږ دغه ورته ولیکئ دلته تاسو ته بیک ګراوند اریسر دغه به تاسو سرچ کړئ دلته لومړی یو پکس آرټ ای آی فوټو ایډیټر دی د هغه وروسته بیا بیک ګراوند اریسر دی دا وګورئ ما انسټال کړی تاسو به دغه انسټال کړئ دا به د هغه وروسته اوپن کړئ کله مو چې اوپن کړ پاس دغه وګورئ سلیکټ فوټو ډیفالت فوټو پیکر په دې ځای کې به تاسو څنګه وکړئ تصویر به راواخلئ د کوم تصویر چې بیک ګراوند ریموو کوئ زه راځم دلته یو تصویر راخلم مثلا د مثال په تور ما دا تصویر راواخیسته کله مې دا راواخیسته دلته به بس چې کوم اندازې کرپ کوئ په هغه اندازې کرپ کړئ دا هغه وروسته به تاسو څنګه وکړئ دلته په ډن باندې به کلیک وکړئ کله مې په ډن باندې کلیک وکړ دلته لاندې څو آپشنونه درکوي یو ای آی آټو دی د په اتومات ډول ساس بیک ګراوند کا سپین بیک ګراوند یا کوم بل بیک ګراوند وو ای آی آټو چې وای په اتومات ډول به ساس بیک ګراوند د تصویر څخه ریموو شي اوس ور په ور ټول خایم آټو کالر دی هغه په کوم ځای باندې یو شان رنگونه بس دغه آټو کالر نیوازي پرېږدئ هغه لمنځه زی دلته انډو او ریډو دی دغه دوه آپشنونه غشي وګورئ ختموي او بیرته جوړوي دغه وروسته میجیک ته میجیک یوازې د خپل تصویر سره سم وړئ وګورئ خپل نور داسې کټ کیږي تاسو بیک ګراوند د تصویر څخه دا وګورئ داسې مسلسل کټ کیږي او مینوال دی مینوال بیا تاسو دغه ډول په ګوته به کرپ کوئ ساده مستقیما کرپ کیږي خپل نه کرپ کیږي هر ځای پورې مو چې کرپ کولو بیرته دا زه ریډیو کوم ریپیر کوم ځای د مثلا مینوال ته راځم دا ځای رانه خراب شو وګورئ ریپیر باندې دا بیرته بیا څنګه کولی شئ واپس یې جوړولی شئ مثلا کوم ځای کې غلط ځای درنه کرپ شو زوم نږدې کوئ او کوچنی کوئ او بی جی بیک ګراوند دی دا بیک ګراوند بلاک کوي او زرنګ درته بدلوي ای آی آټو واما اوس وګورئ په اتومات ډول زما بیک ګراوند لرې شو وګورئ چې کوم بیک ګراوند پاتې دی تاسو به راشئ بیا میجیک ته په میجیک باندې به تاسو خپل پاتې بیک ګراوند څنګه کوئ دلته په وار سره داسې برابر ریموو کړئ تاسو وګورئ راشئ دلته په وار له دغه ځای څخه داسې ریموو کړئ هر کله موږ دا مسلسل داسې ریموو کړ د هغې وروسته به تاسو راشئ دلته ریپیر ته مثلا دلته مانه دغه غوږ ځای خراب شو نږدې یې کړئ اوس وګورئ دلته دغه ځای بیرته څنګه کوئ دلته ور جوړ یې کړئ بیرته یې په هغه تصویر کې منظم ترتیب کړئ وګورئ دا بیرته جوړ شو کله چې دا جوړ شو د هغې وروسته به تاسو څنګه وکړئ په اسانۍ سره مو خپل عکس نه بیک ګراوند لرې کړ ډن باندې به کلیک وکړئ پاس سیو به ووایئ تاسو در سره سیو کړئ د هغې وروسته پاته برخه د نور بیک ګراوندونو ورکول دي هغه به زه تاسو ته د پکسل اپ کورس راتلونکي ویډیوګانو کې ټول کورس تشریح کوم پکسل اپ کې به زه بیا تاسو ته ښایم څنګه کولی شئ تاسو مختلف بیک ګراوندونه ورکړئ مختلف ډیزاینونه ورکړئ لکه دا ډول زه راځم مثلا یو ځل همغه تصویر دلته راخلم تاسو وګورئ هغه تصویر ما دلته راواخیسته اوس چې هر ډول بیک ګراوند تاسو د تصویر ته غواړئ دلته یې څنګه کړئ ورکولی شئ مثلا دا بیک ګراوند مو خوښ شو یا راځئ تاسو دلته د ګیلرۍ څخه یو بیک ګراوند ورته راخلی مثلا زه راځم دلته رابشم یو بیک ګراوند بل راخلم مثلا راغلم دغه بیک ګراوند مې ګورئ راواخیسته دا ډول بیک ګراوندونه دې سره ایږدئ هر ډول بیک ګراوند چې تاسو رااخیستلو مثلا بیا زه ګیلرۍ ته راځم دلته نور بیک ګراوندونه هم شته زه دلته یو بل بیک ګراوند راخلم مثلا دا بیک ګراوند مې راواخیسته په دې سایز کې تاسو وګورئ هر ډول بیک ګراوند تاسو دلته بیا ورکوئ تاسو یې ورکولی شئ راتلونکي پکسل اپ مکمل کورس مې اماده کړی دی راتلونکي ویډیوګانو کې به هغه هم خپروم تاسو ته به دغه ډیزاینونه انشاءالله وار په وار ښایم په دې باندې به لیکنه څنګه کوئ دا به ښایسته څنګه جوړوئ دې ته به ریفلیکشن څنګه ورکوئ مثلا دا یو تصویر دی دې خواته مې کېښود بل د دې وروسته یو بل تصویر هم همدغه یو تصویر کپي کوم خو هغه د لږ په تت رنګ وي مثلا بیک ته راځم اوس دلته راځم اوپیسټي ته لکه دا ډول کمزوري رنګ کې دی وي چې ښایسته ښکاري نو دا ټوله طریقې به زه تاسو ته په راتلونکي کورس کې ښایم نو دغه ویډیو در سره لایک او کمنټ کولی کوئ چې کورس نشر کړه نو زه به تاسو سره راتلونکی د پکسل اپ کورس هم نشر کړم او زموږ ملاتړ وکړئ زموږ دغه نوی یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ